ده سپین بولدک ولسوالی د طالب علمانو او فاضلانو د کلنوی ازموینو بهیر په منظم ډول جریان لري. د کندهار پوهنې مسولین د کندهار سپین بولدک ولسوالی ته د سفر پر مهال د عالمی عالیه او خمیسه درجه کلنوی ازموینې له بهیر څخه څارنه ورزونه وکړه. د کندهار پوهنې رئیس مولوی فخرالدین نقشبندي او ځایي علمای کرام چې په یادو ازموینو کې د څار ورزونې مسولیت ورسپارل شوی وویل، لوړ زده کړو وزارت او پوهنې وزارت په ګډه په هیواد کې د دینی مدرسو له زرګونو طالب علمانو او فاضلانو څخه د کلنوی ازموینو ستلو پروسه پیل کړي چې په کندهار کې به تر راتلونکي پنجشنبه پورې په 15 مرکزو جهادي مدرسه، احمدشاه بابا ښوونځي، خرقه مطهره، دارالمعلمین او سپین بولدک ولسوالۍ کې ادامه ولري. چې په خبره یې په یاده پروسه کې له 15,000 طالب علمانو او فاضلانو څخه کلنۍ ازموینه په عالمیه، عالیه او خمیسه درجو کې اخیستل کیږي. دوی زیاته کړه چې بریالیو طالب علمانو او فاضلانو ته به لوړو زده کړو وزارت او پوهنې وزارت د 14 پاس لیسانس او مصري معادل اسناد ورکړي. قاری عبدالمجید او محمد معروفی چې د ازموینې ګډونوال و خوشی و شوده چې مسولینو دا ډول زمینه ورته برابره کړې او په ازموینه کې تر بریالیتوب وروسته لوړو زده کړو وزارت دوی ته سندونه ورکوي. دوی وویل ازموینې ته یې بشپړ چمتووالی نیولی، پروسه هم په شفاف ډول ده او هم سوالونه د دوی د وړتیا مطابق راوړل سوي دي. د یادولو ده چې دغه ازموینه به تر راتلونکي پنجشنبه ورځې پورې جریان ولري او له لارې به یې وړ او لایق کسان بریالي او لوړو زده کړو د فراغت سندونه د اړوند وزارت لخوا ورکړل کیږي.